دی د تاتا ر پکوړو ډیر زیات لیوانې دي پکوړو بس هر وخت رواني بل نوم باندې هم مشهور دي هغه ته نه وخت نه وایم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرام قطب کی والے بیا موجود ہیں پتنگی کے اور پا پتنگی تحصیل کے خواہ لے کے چر دچے مشہور پکوڑے بھی ہوتا پکوڑے جکم دی دادی چاچا پنو میں تاتارا پکوڑا تاتارا دل تکی تحصیل کے دے جاتا مشہور پکوڑے دی پتنگی تحصیل کے یا سپیشلی لگا تحصیل سیکرٹریس نزدے اور دل تکی بل یو ہم خبردار چکل ہم دے ٹاٹو نو پول تحل کرا زی نو دادی پکوڑوں پا سپیشل لازی کرا چاچا پورا سروس ورکی دل تکی مہا پوری موجود بھی اور دا ہلکا ادی پکوڑو نہ خوان دو مزاقی تاسو ته لیکه پکم طریقه ما دا پکوڑو تیاری کی نن به مونږه خوم دا پکوڑی خرو دا مزا چي دا دا به مونږه کارتون په پول باندې اخلو دي نه سره ورو پکوڑو باندې خو دا څنګه نه پکوڑی شریکو دا تاتا را پکوڑی کټه جات مشهوري پکوڑی دی ډېر هلکو درازي درازي دا تاتا را پکوڑی وګورې چی سنگري بالکل سنگھ اسپیشل پکوڑوں تیاری کی اخم اخم اور خاص خبر بکے دادا کم داغا دال دی کم سے ہلکا پسند ہے کہ باقی داغا کم دال جوڑی دہاغے دال نہ اوڑو جوڑے گی دہاغے اوڑو نہ بیادی تب بھی اسپیشل پکوڑوں تیاری کی ماں سر مہران خم موجود تھے اور دے دا تاتا را پکوڑو ڈیر زیاد لیوانے دی پکوڑو بس ہر وقت را روانی اور داغا پکوڑے چیزے ہر ساتھ گواڑی اور پکوڑو بان ڈیر مائن دے خاص کر دا تاتا را پکوڑو مہران سویل گواڑی یار تاتا را پکوڑے ہمیں بیا خرو سویل چیوے خرو بیا بہت بیم چیوے خرو بیا بناتا ہوئی بلکل جو رو اور دا تاتا را پکوڑے چیزے دا پھول لپاسا خرو دل تکی نو خرو دل تکی نو خرو تے نقوان مزی خرو را دے جی بالکل راغلو موجود تھی تاتا را تھی کوڑو خوراک تفارا اور دل تک کتنے چھ کلام جو ہم پتے ہو کی اور بیا وہی مرگ سر گلن اوڑے اور بیا بس گلن خام ہاں اوڑے نو دگا دی دگا اور والا ماشما تس کتنے چھ دیکھ کے جی او کو کلام دی او دا کچھ کے بگی وہ اخر کے بیا وہی زمالو یا گنا دادا چھ ماشوم بالکل جناب تا سر دا شریک ہو دا نیر غاڑا اور خپل مازیګری اسپیشلی مازیګری اور بیا تا ټاټونو دا پول او بیا باقی خپل زبردست تا تا را پکوړې دغه چې کوم مزيدي خوندونه دي مطلب چې بیر واغ شي دغه یو خورا پدې کې کوم خو کې صرف ویډیو غانې کوم نو بالکل تاسو کتلې شي دغه ناس ته مستر عمر او بسې مهران جانان او بسې شبیر احمد اپ بل نوم باندې هم مشهور دي هغه ته نه وخت نه وایم تو به تو یې ما تو نه وې مړ دې عمر عمر خو له بالکل باقی خبریں روس تو اور پہلے خوراک ٹھیک ہے